کم دی نو زمونږ د هوپ چیریټی ارګنایزیشن په نوم باندې چې کم دی مونږ یو دغه په لوکو ارګنایزیشن او دې کې زمونږ نن افتتاح وه او مونږ سره چې کم دی زمونږ د علاقې سومره یونیورسل مدرسو د هغې مشرانو افتتاح وکړه. منفرد دلچسپ اور حیرت انگیز ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل وطن ٹی وی کو سبسکرائب کریں. مشرا چدانند دلتا پا ارحم کی کم فری کیمپ لگی دے دی ددی حوالے سرا اور ددی علاقی حوالے سرا تاسو سویل واڑی یری چکم سنگو کت نو ددی نہ ہن ذاتی خپل طرف نہ دیر متاثر شو ادا زون یو غریب علاقہ دا دی کی اکثریت تا غریبانانو دے دی دا پارا چی دے خلقو کم دا دا ہیلتھ سینٹر دل تا روڑو او دا دے خلقو سر دا مدد یا جذبہ دی ظاہرہ کا نو میل دا رو چی دا دی سر با دا لاکی دا غریبانا نو دے لوی مددو شی او منم دا دی با منم دا تا توقع ساتی چی منم دی سر دا ہر کسر دا مدد کولو خپل کردارا دا نو نور ستاسو په دې کې موږ سم نشو ویل دا ډېر ښه د ترقۍ کارونه دي او ان شاء الله دې په دې توفیق ورکړي چې دې د نور کامیاب شي زیات تر زیات کامیاب. نو عوامو ته ستاسو څه میسج دی؟ عوامو ته پکا چې دې سره تعاون کوي د دې عزت وساتي د دې خلکو قدر وکړي او دې له پکار چې عوامو سره دې خوش اخلاقي سره پیش راځي چې دې خلکو دا چې کوم پڑکی ڈاکٹرانو نا او دی دغه نه لک چانت دغه کوي یره کوي لزان دي ساتي د فیسونو متاره دغه نو دی دغه د مف دغه دی دي سره نو ان شاء الله د دې نه بدا کې توقع د عوام ساتي چې یره د دې خدمت په دی نه هري او دی با دی نه هري. ډیر ډیر مننه جیتا سره په سیټ کې زموږ د بل ناظم صاحب ناشته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگ جیتا سخی خیر دی تاسو سویل غواړی جی؟ نو زه د دې سم نشم نه دا موږ مشر چې یا خان خبرې وکي دا دغه موږ کولو کوه آسان تر دې غریبانو لپاره خدمت ته پاره. اول بالله من شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه د دې چیریټی چې کوم ارګنایزر دی د دې شکریا دا کوم چې دا کوم دی هوپ چیریټی ارګنایزیشن دلته کولو کړی او دا دا یو چیریټی دا مطلب دا پخوا به مخکې وو این جی اوز این جی اوز به یو مقصد وو هغه خپل مقصد دی چیریټی چې کوم دی دا صرف عوام د فلاح او بهبود لپاره تو دې کې دا چیریټی داسې چې دا اکثر زیاتر زمونږ بهرنیو ملکونو کې کم خلک او هغې دا خلکو زمونږ د مسلمانانو زمونږ د پښتنو زمونږ د پاکستانیانو څه خدمت کول غواړي خو په دې شکل کې هغوی وکړي چې یاره د هیلپ په زمونږ مسایل ډېر دي او هیلپ کې چې کوم دی مونږ دې سره تعاون پکار دی تو دا ارګنایزیشن مونږ ډېر شکر گزار یو چې دې زمونږ علاقه منتخب کړه او دې راغلي دي او دې په دې ارګنایزیشن په دې زمونږ په علاقه کې دا فری کیمپونه په ان شاء الله دي او پروګرام دی چې زمونږ دا ملازو د کوټوال بالا د متری د کوټوال بیان د بالا دې دیاتو کې به دې ان شاء الله فری کیمپونه قائمي او هغه کیمپونه به د زمونږ چیرمینانو په سربارۍ کې قائمېږي. ان شاء الله یې کې به فری علاجونه هم کېږي بلداش دی کی انشاءاللہ مخت پروگرام روان دی دیبا پل دویان ام چکمی دی زمونگا اسپتالون کیا ملو نشیا لغی آئی ریو پروگرام چالو کئی مگر دی مونگی شکر گزارو چی دی زمونگا علاقہ منتخب کا اور آغا دی با انشاءاللہ زمونگا علاقی خدمت کئی اور زمونگا غریب خلق خدمت بکن مونگا توقع سا جی میاسر. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دما دی ټول علاقے تا او پورا دی کی پی کے لگتا مزدور تھا پورا فاس تھے سے دس فری جگہ وہ تھی یا مزدور یا یہ اوٹی میرا جس کے دے اور دی سے زموں گا افسر پورا تھا ان پکار دے اور ان شاء اللہ دی خبا کلی بکری بانی دس یہ رونا لگا اب تک یہ عورت یہ وہ میڈیکل کیمپ دا کئی تاسو دې ته تعاون وکوي د مریضانو طرف چې مریضان به دا کړي او انشاءالله دې څه کوم ډاکټران ورسره دي دې کوم علاجونه کوم دا کېږي او دې کې انشاءالله تاسو لفري کوي او د کلې پارتۍ وي نور کتن د ډاکټر دا به انشاءالله فري وي که بیا دې کې څه دکې دې انشاءالله مخکې بڑا لګتا به لکه شیر بوس بدل دا ریلی کې بدل دې به ریفر کوي خو تاسو به دې سره ټول علاقې والا مشران کشران دا ټول به دې ته تعاون کوي څه دې تعاون انشاءالله دې ته لګوي او دې ته به دعاګانې کوي چې دې خیر برکت الله واشي
زمونږ دا پروګرام مخکې روان شي او لاړ شي ان شاء الله. نو دا یو خاص هم دی ان شاء الله. زه د بجو د میا صاحب ری چرمین وی سی غلی ګل خیل میا عبدالله جان تاسو ته زما یو خاص دی چې تاسو په دې ځای ډېر بھرپور امداد کوئ او منډه وسی کوئ او دې خدمت کې به ان شاء الله شامل هوئ. السلام علیکم و رحمت الله وبرکاتہ. زمونږ چې کوم دی نو زمونږ دا هوپ چیرټی ارګنایزیشن په نوم باندې چې کوم دی موږ یو دغه په لوکو ارګنایزیشن او دې کې زمونږ نن افتتاح وا موږ سره چې کوم دی زمونږ د علاقې سومره یونیورسل مرجو دغه مشران او افتتاح وکړه او د دې اغاز نن نه پکې دو شو او زمونږ دا میشن دی چې حاضر وخت موږ خپل یونیورسل ماترا کې چې کوم دی کلی په کلی باندې هر یو چیرمین په ځای کې یا بل د کلی مشر دغه په ځای کې یو کیمپ وکړو او زمونږ نن چې کوم ارګنایزیشن دی نو په دې کې موږ سره ډاکټران چلډرن سپیشلسټ میډیکل سپیشلسټ او غاینی چې کوم دا ایف سی بی ایس او ډاکټران موږ سره ناستې ریشوی ناستره لیبارټری چې کوم دغه سہولت موږ سره موجود دی د ډیلیوري لپاره موږ سره سہولت موجود دی او بل فارمیسي چې کوم دا موږ سره زبردست فارمیسي راغې سم دوایانې دی هغه فری دي او دا پروګرام موږ خپل مدد اپ چې کوم دی نن آغاز وکړو او دې کې موږ سره زمونږ ناظم میا صاحب عبدالله جان صاحب چې کوم دې کې شرکت وکړو دې کې ناظم عمران الله چې کوم دی سجاد خان او فاروق ناظم صاحب او افتاب چیرمین تم دغه کړه او انویټیشن په سمسوګیا د وژرانه کې نور زموږ ناظمین ان شاء الله دینه پس موږ غړ غړ پروګرامونه کوو غیب هم راځي او دا پروګرام چې کوم دی نو دا به مخکې ان شاء الله د دې په مدد باندې موږ چلو او خلک هم راسره په مرسته کوي حاضر وو ان شاء الله موږ چې کوم د جیب سم رکی کې خپل مدد اپ او پروګرام به چلو او فیس د ډیټا به چلو دته چې سمرا ډیلیوري کې زموږ بل سیستم را روان دي چې مای نه وروتي چې کوم ډیلیوري دی ان شاء الله هغه موږ سره چې ډیر ډاکټر دا هغه سرجن دا نو ان شاء الله پرشنو نو موږ سره دي کې فیس ویل ان کیس اسپیټال ته داسې ایمرجنسي غټ کیس راشي نو هغه سره تاسو سره طریقہ کار کوي هغه د پاره زمونږ مستقبل کې لکه حاضر وخت موږ سره چې کوم دي سہولت سره سم موجود دي ایمرجنسي کې شته او بنا زمونږ د کنټرول نه بهر ان شاء الله هغه لپاره موږ اوس شروع چې دا زمونږ ارګنایزیشن خپل یو وړي یو منته ایمبولانس ارنج کی چې موږ سره ریسکیو نس دی خو هغه موجود موږ خپل دا هغه شروع نه مینه چې موږ یو وړي یو منته ایمبولانس ارنج کو او غټ هسپتال دا زمونږ د ډاکټرانو چې کوم دي غټ هسپتال کوم چې کوم دي جاب کوي نو ډایرکټ پیج نه موږ ته فارم دا کدو زمونږ دا میسج دی ټول نمک کې زمونږ ویډیو غانې چې کوم دي دا مخ کې شیرز کی او ټول مرګري دا پوری چې خلکو ته فائدہ ورسی او بل دا چې څوک د خپل مطابق اوس مطابق سمره موږ سره هیلپ کولی شي چې موږ سره هیلپ وکړي مطلب دلته د ایمبولانس ضرورت دی چې موږ هغه ارینج کو یا موږ ماینر اوډي جوړو کو یا موږ سره کم ډاکټرونه چې هغه موږ ارینج کو ډاکټران موږ سره الحمدلله ډیر چې کم دی فی سبیل الله ناستي او فارمیسم چې کم د نومو چلو لې پس سم چې کم دی موږ سره الحمدلله سره ټایم کې فری کینی نو ډیر بار به موږ هم سره کم د سه غریب کسانی اګه د خامخا پک اینڈ ډراپ ضرورت دی هغه لپاره موږ ته قدم کې سنا سره کولی شي نو هغه ښه خبره کوي چې ان شاء الله در سو برزم وسی موږ خپل شي موږ د دې نه نه چې مانی دا و یو خو کنه دا لري فکر کم دی خو چیرې کې په ارمه شنو مانی یو نه دغه سٹارټ شو دغه اغاز شو نه چې د فری میډیکل کیمپ شو بل دا چې د سمره غریب خلک دی لکه ډیر پسماند خلک دی د چا چې دا دی بهر لاړ شي یا د ریګارډن ته سمره ټیسټونه ورته ولي کې نو هغه د وسنه بهر شي نو نه چې کم دی دی کم دی باټري دی هغه مرته فری کیږي د دې علاوه چې کم دی ویلج کم دی د یوسي مته چې سمره ویلج کونس دی نو هر یو سره په دې کې مونږ کم دی دا پروګرام بکیږي او مې وی سنډي چې یا چې کم دی په فرایډي اورز باندې ورته ورته خو په لږه مونږ یوسي مټري او بیا چې کم دی نه ورته ورته ایکسټند کیږي بالکل ښه طریقې سره دا ډاکټر یو اخلاق ښه ټریټمنټ وګو خو فرست کلاس ای 1 د ویور کفری ورکړه اسو ته چیک اپ ورکړه چې وکړو خو تاسو به ښه